زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه. پټې سترګې چې په خولې و تنګ بیخي د ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته وو. پټې سترګې چې په خولې و تنګ بیخي له ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته وو. د خپل راتلونکی رانه هیر شو، په لمبو کې مې ژوند تیر شو. خپل راتلونکی رانه هیر شو، په لمبو کې مې ژوند تیر شو. چې سا نه شو اغستلی ظلم دلته دومره ډیر شو. د دې وخت هر یو فرعون ته بل موسی را پیدا نه شو، چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو. دې حالاتو ته دې خیال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس خپو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته، چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور او عقل خام یو. د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو، مین دومره په اسلام یو. دا کیسه ختمه کړه خدایه، دا لانجه ختمه کړه خدایه. موږ له دې کفه ساسات له اسرافیل ته موریات کړه، چې پوکې ورکړي قیامت شي پښتون خلاص له دې فساد کړه. التجا نه دی او سوال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوې چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته، چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور او عقل خام یو. د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو، مین دومره په اسلام یو. دا کیسه ختمه کړه خدایه، دا لانجه ختمه کړه خدایه. د قیامت په انتظار یو، دا غیمه ختمه کړه خدایه. موږ له دې کفه ساسات کړه، اسرافیل ته موریات کړه، چې پوکې ورکړي قیامت شي پښتون خلاص له دې فساد کړه. التجا نه دی او سوال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی.